کې دی موبایل پلاس کې دی موبایل چې کوي پتل خبره مخته د تیرې نام دی په مخ باندې د تل سره جانا نستایل شسوک دین کړی د نظر جانا نستایل شسوک دین کړی د نظر پلاس کې دی موبایل چې کوي پتل خبره مخته د تیرې نام دی په مخ باندې د تل سره جانا نستایل شسوک دین کړی د نظر جانا نستایل شسوک دین کړی د نظر هو چې کوي پتل خبره
خبره ویخت در تیره نام دی پا مخزان گی تن خلف سرا جانان اشتا